بسم الله الرحمن الرحيم. تايم تيبل ترى لما 21 اغسطس ريكفري ريجن ان لانجويج بارت نمبر 1 ان بارت نمبر 2 نن بنشاء الله دوك لسنا اخلو يو افتر نون شفت كي دري بجي بل نايت شفت كي لس بجي دا مسرا افتر نون شفت دي دري بجي دي دي كي بنشاء الله ريكفري ابلت ريجن ان لانجويج بارت نمبر 1 ويو زر لما كنترول بينل تا تير درس كي مو پروگرامز ان فيچرز ويليو دي كي بنشاء الله ريكفري ابلت نا ستارت لو ریکوری اپلیټ دا هغه شان دی ریکوری نه دا لکه څنګه چې فار ایگزامپل تاسو میموري کارت فارمیټ شي یا مو یو اس بی فارمیټ شي تاسو باندې فایلونه ویډیو کان دی ریکور کوي نه دی باندې تاسو کولای شي چې وینډوز ریکور کوي خو دې لپاره باید تاسو ریسٹور پوینټ کریئیټ کړی وي ریسٹور پوینټ څه ته ویل شي تاسو کولای شي چې دا په خپل منی هم کریئیټ کړي یا وینډوز هم تاسو ته کریئیټ کړي وینډوز کله تاسو ته کریئیټ کړي کله چې تاسو سیستم کې یو غټ کار وشي فار ایگزامپل اټوکیټ تاسو انسټال کړي دغه شان یو بل غټ پروګرام تاسو انسټال کړئ نو وینډوز از ا ریکوري پوینټ هغه تاسو ته اخلي ریکوري پوینټ هغه ډیټ ان ټایم ته ویل کیږي چې کوم ډیټ او ټایم تاسو یو غټ پروګرام انسټال کړی وي او همدا شان تاسو کولای شئ چې ریکوري پوینټ خپل ورته جوړ کړئ تاسو به ریکوري باندې کلیک کړئ د کی براشي اوپن سیستم ریسٹور تا او د کی براشي سیستم پروټیکشن تا د کی به تاسو کریئیټ باندې کلیک کړئ د دې کې تاسو نیم هم ورکولئ شئ چې کله تاسو کریئیټ کړئ تاسو راتللی شئ ایڈوانس ریکوری میترس منی هم کلیک کولای شئ دې ځنه هم هغه دوباره ریکور کولای شئ فار ایگزامپل تاسو چې زما وینډوز سلو شوله یا مې داسې یو پروګرام انسال کړ چې دغه پروګرام سره زما سیستم پوره خراب شو نو ته کولای شئ چې هغه ور باندې رن کړي یا ته فار ایگزامپل چې وینډوز ورته انسټالو مته سو وینډوز هم ورته انسټالولای شئ خو په دې ریکوری اپلیټ کې یو نقصان هم شته فار ایگزامپل تاسو نن ریسٹور پوینټ جوړ کو ریسٹور پوینټ هم کریئیټ کو نو کله چې تاسو د نن ورځ څخه وروسته څومره پروګرامونه انسټالوي دا به تاسو ته ریکوري پوینټ کې نه اډ کیږي ځکه چې تاسو نن اغېسته دي فار ایگزامپل یو میاشت پس تاسو دغه ریکور کوي نو تاسو ته بعد د نن ورځ څخه چې مخکې تاسو کوم کارونه کړی دي پروګرامونه دي انسټال کړی دي اپلیکیشن دي انسټال کړی دي هغه به تر ریکوري شي نن ورځ څخه وروسته چې څومره پروګرامونه انسټال کړی دي هغه به ستانه ټول لاړ شي دې سره دا یو نقصان شته صحیح شو خو دې ته ضرورت نشره چې موږ دا وکو ځکه چې عام طور باندې چې کله زموږ وینډوز خراب شي وینډوز هم زړه شي موږ ورته وینډوز انسټالو ریجن ان لانګویج باندې زه کلیک کوم ریجن ان لانګویج د لارې نه زه کولای شم چې ریجن ان لانګویج سیټ کوم فار ایگزامپل ګورې تاسو ورته ګور ما سره فارمیټس دی فارمیټس کې ما سره انګلیش یونایټیډ سټیټس انتخاب شوی ده صحیح شو یعنی ما ته به یونایټیډ سټیټ والا چې کوم فارمیټس دی ډیټ ان ټایم په اړه چې کوم معلومات دي او هم دا رنګه نمبرز چې کوم دي دا پوره دنیا خبرې ما سره د انګلیش یونایټیډ سټیټس والا راځي زم فار ایگزامپل پښتو والا را ترکه پی به تاسو پریس کئ انټر به پریس کئ او دا به اپلای ورته کئ کله دې شي اپلای کو نو تاسو ته هر څه پښتو ته چینج شو صحیح شو یا زم فار ایگزامپل پرژن ما پرژن باندې کلیک نو ما ته به هر څه پرژن ته چینج شي صحیح ده کنه هم دا شان زور ته يم چې ما ته دا انګلیش ته چینج کا خو انګلیش کې یونایټیډ سټیټس ته دیک فارمیټ موږ سره دوړول دي یو یونایټیډ سټیټس والا دی او یو یونایټیډ کینګډم والا دی یو امریکا والا دی او بل لندن والا دی سیستم ته چې کله تاسو وګورئ نو تاسو ته اول منت راغلی دا بیا ډے راغلی بیا ایئر راغلی دی دلته ماته هم شو کیږي اول منت دی بیا ډے دی او بیا ایئر دی همدا شان لانګ ډیټ تک تاسو وګورئ شارټ ټایم تک تاسو وګورئ لانګ ټایم تک تاسو وګورئ دا تاسو دې ځین هم بدلولای شي یا ضرورت فار ایگزامپل ماته یونایټیډ کینګډم راته راغی انټر می پریس کو دیګ باول ماته ډے راځي بیا براته منت راځي او بیا براته ایئر راځي خو دې کې به لانګ ډیټ فارمیټ دغه شان وي شورت ټایم اثر په دې شکل باندې وي چې ماته سلیریش ساتونه راکړي صحیح ده یا زم فار ایگزامپل ماته یونایټیډ سټیټس راکا خو دې کې زه دغه شورت ډیټ چینج وم اول منت کنه ایم ڈی وای منت زرت فار ایگزامپل ایم ایم ڈی ڈی وای وای راته راک دو مطلب دا دی چې تاسو به دوه نمبر یې درکې کو فار ایگزامپل اتمه میاشوي 08 به درته درکې تاسو ورته وګورئ دا 08 شو همدغه شان کاول تاریخ وي فار ایگزامپل 01 برته درکئ صحیح ده کنه همدغه شان لانګ ډیټ هم تاسو چینج کولای شئ زرت فار ایگزامپل لانګ ډیټ ماته څنګه راکا سلور کریکٹر مطلب دا چې ماته به پورا ډے نوم راته راکی بیا سلور ایم مطلب دا چې ماته به پورا میاش نیم راته راکی دوړی مطلب دا چې دوه نمبر به ماته راکی فار ایگزامپل ک پینزم تاریخ وي 05 یعنی 05 او سلور وای مطلب دا چې پورا کال به راته راکی دا مرته واغفته نو ماته همدغه شان خپل فارمیټ دی زورت يم فار ایگزامپل اول ته پوره منت نیم راکا بیا راته تاریخ راکا فار ایگزامپل اتم تاریخ ته هم تاریخ ته بیا راته ایئر راک نو داز مال لونګ ډیټ شو اومدا غشان شورت ټایم راته څنګه راکې اچ ام ام
ٹی ٹی ہاور منٹ پر آتا رہا کہ ہو زیرو ون کی یعنی زیرو ون زیرو ٹو زیرو تھری ٹی ٹی مطلب اے ایم پی ایم ہم اور سرا راکا نو داخو دیکھ پل فارمیٹ دے ضرورت فار ایگزامپل ماتا ہاور راکا ہو زیرو ون یا زیرو ٹو لیکن اس ماں سر دری بجی دی نو صفر دری پر آتا راکی دقی داغا شان گورا او سیکنڈو نہ ہم اور سرا راکا سیکنڈو نہ بہم اور سرا راکی نام سرو لانگ ڈیٹ اوم داغا شان فرسٹ ڈے آف دا ویک ہا دیکھیے ابل خبر بات شرا یہ وڑو کے ایچ دے ابل گٹ ایچ دے وڑو کے ایچ مانا دار اچھی دو لس ساتا گٹ ایچ مانا دار اچھی سلی رشتہ تا رات را کوا گور دیکھیے بہت سلی رشتہ تھا ماتا راکی اوم داغا شان گٹ کے ہم کالج میں سلی رشتہ تا رات راک دیکھیے اے ایم او پی ایم نوی دیکھ چکھ پلا سلی رشتہ تو نوی فرسٹ ڈے آف دا ویک فرسٹ ڈے آف دا ویک زمین سے شے دے سنڈے دے زم فار ایگزامپل دارا تھا چینج کا چینج اول ہمش فرائیڈے اور توالا بل ورد اور توالا گفتلش بل آپشن ماں سر ایڈیشنل سیٹنگس تھی وہ رضدی میں نے کلک کو ماں دیکھ ماں سر سالور خبری دی نمبرس کرنسی ٹائم او ڈیٹ عمدہ خبر چکو منگ دیز ہے کہ وہ کی دال تم منگ وائڈ لکھا والے شو نمبرس چینج ہے فار ایگزامپل تا دل تا ایگزامپل ہم در کری دی چی پوزیٹیو و بدی شکل رہتا رہی نگیٹیو و بدی شکل رہتا رہی ڈیسیمل سمبل رہتا پکم شکل مان دی راکے بائی ڈیفالٹ خود ڈاٹ وی زین فار ایگزامپل کام آتے رہتا چینج کا نو کام آتے چینج کا والے شکل دی زیرو تا گورا نامی اپلائی کو تا سو گر دی زیرو تا یہ نہ خواہ تا کام آلا زین فار ایگزامپل خپل رہتا ہوں ماغا زیرو رہتا راکا نامی اپلائی کو واپس رہتا زیرو راکو یعنی کل چیز ڈیسیمل اخلاما نو زبر تا کام لکم ہو اس ما ڈاٹ واغیست زبر تا ڈاٹ لکم نمبر آف ڈگٹس آفٹر ڈیسیمل دا ڈیسیمل نہ خواہ تھا سو کریکٹر نہ رہتا رش سو ڈگٹ رہتا رش زین فار ایگزامپل سرو ڈگٹ دے رہتا رش دب اپلائی کی جیسے کہ تا ایگزامپل شو کی گی صحیح شوان ڈگٹ گروپنگ دے رہتا کم شان کی گی ڈگٹ گروپنگ سمبل یعنی کل چیز دری دری درجہ بندی کو ماں نو ما تا دی کم یو سمبل واخلی بائی ڈیفالٹ کاما دا زین فار ایگزامپل دادی رہتا واخلی نامی اپلائی کو نو ہر یو کی بدات رہتا لی ڈگٹ گروپنگ رہتا پکم شکل باندھی ہوئی زیم فار ایگزامپل شپک شپک کریکٹر رہتا بھی لوا اپلائی منی کلک کا تو شپک شپک بتاتا بھی لے گی فرض کی بدری بھی بش بگی صحیح نا نگیٹو سائن سمبل نگیٹو سائن چینج اول گواڑی زیم فار ایگزامپل نگیٹو رہتا پکی وہ لکھا این ای جی صحیح نا نگیٹو نمبر فارمیٹ کا تل گواڑی زیم فار ایگزامپل فرض کے رہتا نمبر را والا لاسٹ کے رہتا نگیٹو را والا نامی اپلائی کو فرسٹ کے بعد نمبر بھی اخر کے براتا نگیٹو بھی ڈسپلے لیڈنگ زیروز فار ایگزامپل دس ہیرا اصل گواڑے کا دس ہیرا اصل گواڑے دس ایم کالش دس ایم کالش لسٹ سپریٹر لسٹ چکل ہے جدا کے نو کامی پتھرو منی بس جدا کے کسی پتھرو منی جدا کے میجرمنٹ سسٹم یو ایس سسٹم بھی کہ میٹرک سسٹم بھی دنیا کے خود سسٹم ہے دیکھا یو میٹرک دے یا یو ایس دے نو میٹرک اور یو ایس تاغ استلیش چیدی فرق بے کم زکی شو کی گی دا بے کالکولیٹر کی منگتل تا شو کی گی دی زکی چکل تاس یو واحد بل دا چینج کوئی یو ایس کی چکو ماندازہ دا غابتا تا بیل شو کی گی اہم دارا کا میٹرک کی چکو ماندازہ دا غابتا تا بیل شو کی گی سٹینڈر ڈگٹس زین فر ایزامبل دارا تا دی تا چینج کا دا میں اپلائی واقفت خدا بکل شو کی گی چکل تراش داورتا نیشنل واخلی داورتا اپلائی کی تاس تا با اٹومیٹکلی دا بے دی تا چینج یا زین فار ایگزامپل دارا تا دغه ته چینج کا نامی اپلای کو تاسو بدی ته چینج صحیح شو دغه سیټینګونه چې ما په دې کې وکړو زه غواړم چې د خپل حالت تر والما ریسټ منی به کلیک کی او دا به یس کلیک کی تاسو به خپل حالت ترش کرنسی زین فار ایگزامپل کرنسی چینج وما پی کے آر تر ته فار ایگزامپل چینج کا نامی اپلای کو پی کے آر تر ته چینج شو یا فار ایگزامپل آر ایس تر ته چینج کا نامی اپلائی ورتا واغس آر ایس تبرا تا چینش فار ایگزامپل زی ایکسل ترا لما دل دا ما کرنسی فار ایگزامپل واغس تلا دا کرنسی زو فار ایگزامپل 500 لی کما نما تا بخپلا آر ایس رازی آر ایس 500 صحیح دا کن ام دا غشان فار ایگزامپل پوزیٹیف کرنسی فارمیٹ رات کم شکل کی بھی دی شکل کی رات بھی نگیٹیف دی کم شکل کی بھی فار ایگزامپل نگیٹیف کی سر کی دی رات مائنس راشی دامی اوکے کو دامی اوکے کو فار ایگزامپل زلتا رازما مائنس 200 لکھم نو ماتا با اماغا شکل مندی رازی نو بیار علم فار ایگزامپل ریجن ان لینگویج تا ایڈیشنل سیڈنگ تا کرنسی تر علم ڈیسیمل سیمبل دی ماتا پا کم شکل باندی وی زورتا ان فار ایگزامپل کاما دی رات وی دامی اپلائی کلک کنگور دا ماتا کامی پا شکل باندی بیرے وی نمبر آف ڈگٹ آفٹر ڈیسیمل
دې سیمل نه خواته دې ماته سودا نه راشي پیندې درته راشي اپلای مکلی او ما خبر درک څنګه چې مخ کې ویلي ډیګټ ګروپینګ درته بدې شکل باندې ډیګټ ګروپینګ چې جوړول غواړي چنجولې همشي ریسیټ یس ار څه خپل حالت تراله حاضر علامه ټایم تل ته مثلا ایگزامپلز دي شورت ټایم ایگزامپل لانګ ټایم ایگزامپل ټایم فارمټ مثلا موجود دي ځنه فارمټ چینج کولای شم شورت ټایم فارمټ لانګ ټایم فارمټ اے ایم سیمبل زور ته لیکلې هم شم سحر او پی ایم سیمبل کې فار ایگزامپل ما شام فار ایگزامپل سحر مې ورته ولیکل دم فار ایگزامپل ما شام ولیکو دا مې اپلای کلیک کنو ماته اوټومیټیکلی ما شان را دي چې سحر او ما خام ګوره اے ایم په ځای ماته سحر راځي پی ایم په ځای ماته ما شام راځي What the notations mean? دغه نوټیشن څه مطلب ور دا وګوره دا مخففات ترته ورکړي دي ایچ ایم ٹی کنه دې څه مطلب دی ایچ hours ته وای ایم minutes ته وای ایس seconds ته وای لانگ ٹایم اونلی ٹی ٹی اے ایم او پی ایم دی وړو کې ایچ 12 ساعته دی غټ ایچ 40 ساعته دی ایچ ایچ ایم ایم ایس ایس ڈسپلے لیڈنگ زیروز دې سره به لیڈنگ زیرو هم راځي کنه لکه که یو بجه وي نو صفر او یو بر سره راځي او دې سره چې راځي ډو نوټ ډسپلے لیڈنگ زیرو ها سره ته خپل حالت تراوله یس هر څه خپل حالت تراله ډیټ تراله ما ډیټ چینج ولا شم شورت ډیټ چینج ای لانگ ډیټ چینج ای فار ایگزامپل ډیټ فارمیټ ورته بدله خو شورت لانگ ورته بدله لانگ هم ورته بدله ولا شي واټ د نوټیشن مین ډی دو ډی دا ډی را تر کې شو 3 ډی او 4 ډی ډے اف ویک ایم منت وای ایئر صحیح ده کنه کیلندر When a two-digit year is entered, interpret it as a year between. Then, for example, 1910 نواخله تر 2029 پورې چې کوم دو ډیجټ انټر کی هغه دی as a year consider شي. صحیح شو. First day of the week راته بیا راو زمې ریسټ کړه مې اس کو. ګوره کله چې ایکسل تر راشم او تاسو for example دا ولیکمه 1 5 او 20 مې ولیکنه ماته اتوماتیکلی دا باغ تر شو. زه for example دا ولیکمه 3 5 42 1942 راته راغلو هله کوم چې په دې ویډیو باندې پوښیو یاست دا مونږ سره ریکوري اپلیټ او ریجن ان لانګویج پارت نمبر 1